مشهور متل لے وی تاسو چی پدے گڑائی کی دا سیکنڈونو چی کم ستن دا دا دی دا ٹک ٹک سائے مگنا دا خستا دا جون چی کم ون دا پاغی بانے دا تبر گزارو نشروع دی لکا سنگ چی ون خلق وی او تبر دا سر ورسی یو گزارو کی معمولی یو ٹکڑت را جدا کی بیا بل گزار بیا بل گزار بیا بل گزار حتی چی ون را پری وزی د قشن دا سیکنډونو ستن دا زمونږ د ژوند دی په ونه باندې د تبر گزار دی رفته رفته باندې موږ مرته رفته روان یو نو د الله نبی څه کوئ حیاتک قبل موتک ژوند مخکې د مرګ نه ځان له غنیمت وشماره امام رازی تفسیر کبیر کې هغه وایي د انسان د ژوند مثال دا خو د وایي د برف پروش غوندې نه وي برف پروش خاص کر دی پی خور کی ستاسو بدی علاقو کی چی گرمی دی رسی وائی دا گرمی پا موسم کی دا روڈونو پا دی غار بانے زن خلق اغی واور خرسی برب پروشوی او دا گرمیم سی وادا تکڑن تکڑ سڑے اغی چی کم سڑے دا واورا دیر پا جلتی بانے خرس کی محنت و کی خواری و کی زان خوالی مباسی نورم دیر تیز دے نروڑ پغارم ولار لے تکلیف تے برداشت کئی لیکن واور خرچی خامخا اور دیر چیغی دے وی راشے وی ارزان ان کی کرو وی خیر دے در شلو روپو واور در لس پانی ورخی بیا کوشش نا کئی وی او سڑے دے اگا واور دروڑ پغار بانی خود دے نورم تیز دے اور دے تلے پا دکان کی التناس دے پیس بک کئی پیس بک کئی التا یا پا واتساپ بانے دا چا سر رابطی دی آئی بانے میسی جنہ یو بلتا کئی یا پا میسنجر بانے میسی جنہ کئی یو بلتا واورا لتا پرترا دا واورا دا انتظار کئی دا واورا دا وی چیز ما مالک لتا دکان تا ترے ناس دے او زبا نو لکی گم نا نا کدے دکان کی کینی ام دا واورا وہ لکی گی او کدے او خوب کئی او دے ام واورا وہ لکی گی کدے پیس بک کئی ام واورا وہ لکی گی دا واورا دا دے انتظار نکئی دا قشان زمان جون دے زمان جون مثال لواورا دے دارا چاہ انتظار رکی زمانو کئی او سڑے خوب کی ناٹو نمر تے رئی جون دا چاہ انتظار نکئی کدے ٹولش پاورس فلمونا گوری فحاشی اور یعنی کی مبتلا دے جوان دل انتظار نہ کئی کچوک پا بلہ لاب کی مبتلا رے جوان دل انتظار نہ کئی دمارنو